امت جبريل علیہ السلام با الله ته و چې امت ته پر سوال کوي په امت پریشان دی ورشه ورته زیر ورکه چې ساکسون امتیان دی یو هم نه پریدم ټول به جنت ته لېږم خو امتی جوړېدل ګران دي ګوره الله دې موږ امتی جوړ کړي شکل چې د پیغمبر علیه السلام په شان تیرونو شکل د نبی علیه السلام امتی خو دغه ته وایي عقیده د نبی علیه السلام عمل د نبی علیه السلام په شان اخلاق د نبی علیہ السلام پشان کردار د نبی علیہ السلام پشان پیغمبر علیہ السلام مبارک چې کوم جون تیر کړی دغه سه جون تیرول دا امتی دی شکل ستا د انګریز دی جامه ستا ټی د انګریز دا دروغ وې پیغمبر دروغ نه دی ویلی کنزل کې پیغمبر بدان نه کول نیکی نه کې پیغمبر وی نیکی کوا ګناه ته کې پیغمبر وی می کوا ته څنګه امتی ځان امتی کې داخل کې د پیغمبر علیہ السلام امت کې ځان داخل کې ځان امتی جوړ کې د نبی علیہ السلام نو بیا هم قصاص نه ده او که ځان دې امتی جوړ نه کړ د انګریز پشان د یهودي پشان د روسی پشان د هندو پشان او دغه رنګ د نورو کافرو پشان د شکل جامه اخلاق عمل کردار جوړ کنو غوړي بیا قصه لري تباہ او برباد دا وکړه دا زموږ په سر را روانې مرحلې دي ګوري یو سړی دا نه و چې د خو دنیا ژوند دی او تیر بشي ختم بشي دا را روانې مرحلې دي خامخا به راځي هېڅوک قسم په الله که ته خلاص شو هېڅوک دې نه خلاصېږي دا سختې سختې مرحلې را روانې دي راته الله دې راته اسانې کړي خو کم از کم دا کوشش پکار دی چې دې خولې باندې په دې لاسونو په دې خلو په دې خپو هغه عمل مونږ وکړو چې کوم د الله خوښ عمل دی هغه عمل وکړو چې د هغې عمل په وجه مونږ د پیغمبر علیه السلام امتیان جوړ شو هغه شکل باندې مونږ فخر وکړو چې کوم د رسول الله مبارک ښکلی شکل دی او د انګریز مردار د شکل نه مونږ ځان وساتو دا ګورې کوشش وکړو ورونه نصیحت ته کوم فایده پکې ستاسو ده نو خبره مې دې پورې کوله یو درود شریف ډېر وایي فضول خبرونه څه نه جوړېږي تسبیح ځان له پیدا کې درود شریف وایي د الله ذکر ډېر کوي الله لا اله الا الله لا اله الا الله اطمینان سره په قلار قلار زر زر نه رو رو خیر سل ځله ووایه 200 ځله ووایه زر کرته ووایه ځان له یو نصاب مقرر کا چې زه به نن زر کرته الله ذکر کوم خامخا به کوم زر کرته به زه مثلا درود شریف ویم او که نور قرآن درځي خو ډېره ښه ده کنی دا قل هو الله احد په ټولو مسلمانانو ته یاد دي سورې اخلاص په مانځه کې لولو دا ځان له یو نصاب جوړ کړی چې یو سل کرته یا 200 کرته یا هر څومره چې دا به زه خامخا ویم دا به زمونږ د کامیابۍ او د نجات ذریعه وي الله ذوالجلال دې زمونږ نه راضي شي دوی زمونږ یو جومات دی سرکاري ځای کې راغلی خیر دی مونځ پکې کېږي خو خو دا چې د سرکار نه سړی اجازت وغواړي خو که اجازت نه نو مونځ پکې کېږي او داسې ځای کې جوړول خو خبره نه ده چې جوړې کړي خو دا حکومت دا جوماتونه په دې حکومت دی چې حکومت یې وله جوړ کړي ځای او جومات دا په حکومت لازم دی چې جوړې کړي مونځ کېږي ورکې او خیر دی که دا سړی د امام سره سجده سهو کوي او نو کولی شي او که د امام بعضې وخت کې پته نه لګي چې امام کم دی کې خطا شوی دی نو چې کوم مقتدي ورپسې ولاړ دی نو هغه د سجده سهو ورسره وکړي نه داسې خبر دی او سنت پکې ویل پکار دی یو سړي سره دی وایي په 10 رمضان باندې 1,00,000 روپۍ وي په 15 ذوالقعده باندې غنم واغشتل نو په بل رمضان کې 10 تاریخ باندې غنم دا تاسو پیچیده مسله لیکلې ده خو زه به مختصر ده وایم چې د زکات دپاره یو خاص وخت مقرر کړي په کال کې لکه مثلا د روژې لومبۍ تاریخ نو چې بس د روژې هغه لومبۍ تاریخ راځي نو خپل حساب کتاب دې کوه چې هر څومره پیسې در سره وي د نصاب نه زیاتې وي د هغې زکات ورکوه بعضې پیسې سړي له راشي په هغې میاشت تېروي په هغې 2 تېري په هغې 3 تېروي خو چې کله ستا سړی د نصاب خاوند شو مالدار شو بس د هغې نه چې بل کال راغی هغه کال تاریخ باندې چې هر څومره پیسې د سړی په هغې خپل زکات ورکوه د ماسخوتن 2 رکعاته سنتو نه مخکې یو سړي ویتر واجب وکړل 2 رکعاته سنت د ویترو نه پس او ودي کې خیر دی کولی شي دا دې سوی یو سړي د جومات نه جومات ته اوبه راوړي
او محلې والا مزدوري ولا نه ورکوي په دې خو پوه نه شوم او مزدوري کې څوک چاپ څوک مزدور مقرر کی چې تو بره ورځ مزدوري در کوم نو په کال چې خپل مزدوري ولا ورکي دعا وکړي الله زموږ په حال رحم وکړي رب العالمین موږ د نبی رسول الله صحیح امتیان جوړ کړي الله د قبر تکلیفونو د مرحلې نن پاسانه وباسي الله ته د محشر د ورځې سختونه مساتي الله د نبی رسول الله مبارک د لاس حوض کوثر وبم نصیب کړي الله د ګناهونو د هغې د اسبابونو مساتي بعضې مردگان وفات شوي دي لکه نن سعدالدین خان دی مور وفات شوي د هغې ته هم دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي زموږ د سیزو محله کې دی مشتاق دی ترور وفات شوي و هغې ته هم دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي او دلته کې د حنان حاجي صاحب تبر وفات شوي څومره چې مردگان وفات دی الله د ټولو مغفرت نصیب کړي لوی سفر دی الله د آخرت د خوشحالو کې او دعا کوي چې زموږ استادو چې نور څومره مشران وفات الله یې ټولو بخي رب العالمین دې زموږ نه راضي شي یا الله تعالی نه راضي شي رب العالمین زموږ ناغ عمل والا چې ته په خوشحالېږي مریضانو ته دعا کوي چې الله ولا شفا ورکړي قرضداران الله د قرض نه خلاص کړي الله آخر وخت کې زموږ په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول او هلته کې هم د امت دپاره سوال کوي ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم الله که زما د امت له عذاب ورکړي ستا بندګان دي الله څوک نه تپوس نشي کول او الله که بخي نو ګورې ډېر لوی زور اور بادشاه څوک درته دا نشي ویلي چې ولې دې وبخل هلته هم د الله نه سوال کوي نو هلته به مې امتي یا رب امتي ای پروردګاره زما امت پروردګاره زما امت جبريل علیہ السلام به الله ته وایي چې امت دپاره سوال کوي په امت پریشانه دی وی ورشه ورته زیرې ورکړه چې ستا څونه امتیان دي یو هم نه پرېږدم ټول به جنت ته لېږم خو امتي جوړېدل ګران دي ګورې الله دې موږ امتي جوړ کړي شکل چې د پیغمبر علیه السلام په شان تېرونو شکل د نبی علیه السلام امتي خو دغې ته وایي عقیده د نبی علیه السلام عمل د نبی علیه السلام په شان اخلاق د نبی علیه السلام په شان کردار د نبی علیه السلام په شان پیغمبر علیه السلام مبارک چې کوم جون تیر کړی دغسې جون تیرول دا امتي دی شکل ستا د انګریز دی جامه ستا ټی د انګریز ده دروغ وی پیغمبر دروغ نه دی ویلی کنزل کې پیغمبر بدا نه کول نیکی نه کې پیغمبر وی نیکی کوا ګناه ته کې پیغمبر وی می کوا ته څنګه امتی ځان امتی کې داخل کې د پیغمبر علیه السلام امت کې ځان داخل کې ځان امتی جوړ کې د نبی علیه السلام نو بیا هم قصاصانه ده او که ځان د امتی جوړ نه کړ د انګریز په شان د یهودي په شان د روسي په شان د هندو په شان او دغه رنګ د نورو کافرو په شان د شکل جامه اخلاق عمل کردار جوړ کنو غوړي بیا قصه لري تباہ او برباد دا وکړه دا خو زموږ په سر را روانې مرحلې دي ګورئ یو سړی دا نه وي چې د خو دنیا ژوند دی او تېر بشي ختم بشي دا را روانې مرحلې دي خامخا به راځي هېڅوک قسم په الله که ته خلاص شو هېڅوک دې نه خلاصېږي دا سختې مرحلې را روانې دي راته الله دې راته اسانې کړي خو کم از کم دا کوشش پکار دی چې دې خولې باندې په دې لاسونو په دې خلو په دې خپو هغه عمل مونږ وکړو چې کوم د الله خوښ عمل دی هغه عمل وکړو چې د هغې عمل په وجه مونږ د پیغمبر علیه السلام امتیان جوړ شو هغه شکل باندې مونږ فخر وکړو چې کوم د رسول الله مبارک ښکلی شکل دی او د انګریز مردار د شکل نه مونږ ځان وساتو دا ګورې کوشش وکړئ ورونو نصیحت ته کوم فایده پکې ستاسو ده نو خبره مې دې پورې کوله یو درود شریف ډېر وایي فضول خبرونه څه نه جوړېږي تسبیح ځان له پیدا کې درود شریف وایي د الله ذکر ډېر کوئ الله لا اله الا الله لا اله الا الله اطمینان سره په قلار قلار زر زر نه رو خیر سل ځله ووایه 200 ځله ووایه زر کرته ووایه ځان له یو نصاب مقرر کا چې زه به نن زر کرته الله ذکر کوم خامخا به کوم زر کرته به زه مثلا درود شریف ویم او که نور قرآن درځي خو ډېره ښه ده کنی دا قل هو الله احد په ټولو مسلمانانو ته یاد دي سورې اخلاص په مانځه کې لولو دا ځان له یو نصاب جوړ کړی چې یو سل کرته یا 200 کرته یا هر څومره چې دا به د خامخا وي دا به زمونږ د کامیابۍ او د نجات ذریعه وي الله ذوالجلال دې زمونږ نه راضي شي دې زمونږ یو جومات دی سرکاري ځای کې راغلی خیر دی مونځ پکې کېږي خو خدا چې د سرکار نه سړی اجازت وغواړي او که اجازت نه نو مونځ پکې کېږي او داسې ځای کې جوړول خو خبره نه ده چې جوړې کړي خو دا حکومت دا جوماتونه په دې حکومت دي چې حکومت یې وله جوړ کړي ځای او جومات دا په حکومت لازم دی چې جوړې کړي مونځ کېږي ورکې
او خیر دی که دا سړی د امام سره سجده سهو کوي او نو کولی شي او که د امام بعضې وخت کې پته نه لګي چې امام کم دی کې خطا شوی دی نو چې کوم مقتدي ورپسې ولاړ دی نو هغه د سجده سهو ورسره وکړي. نه داسې خبرې او سنت پکې ویل پکار دی. یو سړي سره دی وی په 10 رمضان باندې 1,00,000 روپۍ وي، په 15 ذوالقعده باندې غنم واغشتل، نو په بل رمضان کې 10 تاریخ باندې غنم دا تاسو پیچیده مسله لیکلې ده، خو زه به مختصر دا وایم چې د زکات دپاره یو خاص وخت مقرر کړي په کال کې، لکه مثلا د روژې لومبي تاریخ، نو چې بس د روژې هغه لومبي تاریخ راځي نو خپل حساب کتاب دی کوه چې هر څومره پیسې در سره وي د نصاب نه زیاتې وي د هغې زکات ورکوه. بعضې پیسې سړي له راشي په هغې میاشت تېروي، په هغې 2 تېري، په هغې 3 تېري، خو چې کله ستا سړی د نصاب خاوند شو مالدار شو بس د هغې نه چې بل کال راغی هغه کال تاریخ باندې چې هر څومره پیسې د سړی په هغې خپل زکات ورکوه. د ماسخوتن 2 رکعاته سنتو نه مخکې یو سړي ویتر واجب وکړل، 2 رکعاته سنت د ویترو نه پس او ودي کې خیر دی کولی شي. دا دې سوی یو سړي د جمعات توبه راوړي او محلې والا مزدوري ولا نه ورکوي، په دې خو پوه نه شوم او مزدوري کې څوک مزدور مقرر کړي چې توبه راوړه زه مزدوري در کوم، نو په کال چې خپله مزدوري ولا ورکړي. دعا وکړئ الله زمونږ په حال رحم وکړي، رب العالمین مونږ د نبي علیه السلام صحیح امتیان جوړ کړي، الله د قبر د تکلیفونو د مرحلې نه په اسانه وباسي، الله ته د محشر د ورځې سختونه مو ساتي، الله د نبي علیه السلام مبارک د لاس د حوض کوثر وبم نصیب کړي، الله د ګناهونو د هغې د اسبابونو مو ساتي. بعضې مردگان وفات شوي دي لکه نن سعدالدین خان دی مور وفات شوي د هغې ته هم دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي. زمونږ د سیزو محله کې مشتاق دی ترور وفات شوي و هغې ته هم دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي. او دلته کې د حنان حاجي صاحب ټبر وفات شوي، څومره چې مردگان وفات دی الله د ټولو مغفرت نصیب کړي. لوی سفر دی الله د آخرت د خوشحالو کې او دعا کوي چې زمونږ استادو چې نور څومره مشران وفات دی الله یې ټولو بخي. رب العالمین دې زمونږ نه راضي شي، یا الله تعالی نه راضي شي. رب العالمین زمونږ نه عمل والا چې ته پې خوشحالېږي، مریضانو ته دعا کوي چې الله ولا شفا ورکړي، قرضداران الله د قرض نه خلاص کړي، الله آخر وخت کې زمونږ په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. او هلته کې هم د امت دپاره سوال کوي ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم. الله که د ما د امت له عذاب ورکړي ستا بندګان دي الله څوک نه تپوس نشي کول، او الله که بخې نو ګورې ډېر لوی زورور بادشاه څوک درته دا نشي ویلي چې ولې دې وبخل. هلته هم د الله نه سوال کوي. نو هلته به مو امتي یا رب امتي، ای پروردګاره زما امت، پروردګاره زما امت. جبریل علیہ السلام با الله ته وایي چې امت دپاره سوال کوي، په امت پریشانه دی، وی ورشه ورته زیرې ورکړه چې ستا څونه امتیان دي یو هم نه پرېږدم ټول به جنت ته لېږم. خو امتي جوړېدل ګران دي. ګورې الله دې موږ امتي جوړ کړي، شکل چې د پیغمبر علیه السلام په شان تېرونو، شکل د نبي علیه السلام امتي خو دغې ته وایي، عقیده د نبي علیه السلام، عمل د نبي علیه السلام په شان، اخلاق د نبي علیه السلام په شان، کردار د نبي علیه السلام په شان. پیغمبر علیه السلام مبارک چې کوم جون تیر کړی دغسې جون تیرول دا امتي دی. شکل ستا د انګریز دی، جامه ستا ټی د انګریز ده، دروغ وی پیغمبر دروغ نه دی ویلی، کنزل کې پیغمبر بدا نه کول، نیکی نه کې پیغمبر وی نیکی کوا، ګناه ته کې پیغمبر وی می کوا. ته څنګه امتي ځان امتي کې داخل کې د پیغمبر علیه السلام امت کې ځان داخل کې ځان امتي جوړ کې د نبی علیه السلام، نو بیا هم قصه اسانه ده. او که ځان دې امتي جوړ نه کړ د انګریز په شان، د یهودي په شان، د روسي په شان، د هندو په شان، او دغه رنګې د نورو کافرو په شان د شکل، جامه، اخلاق، عمل، کردار جوړ کړه، نو ګورې بیا قصه ډېره تباه او برباد ده او ګرانه ده. دا خو زمونږ په سر را روانې مرحلې دي. ګورې یو سړی دا نه وي چې د خو دنیا ژوند دی او تېر بشي ختم بشي، دا را روانې مرحلې دي، خامخا به راځي. هېڅوک قسم په الله که ته خلاص شو هېڅوک دې نه خلاصېږي. دا سختې مرحلې را روانې دي راته، الله دې راته اسانې کړي. خو کم از کم دا کوشش پکار دی چې دې خولې باندې په دې لاسونو، په دې خلو، په دې خپو هغه عمل مونږ وکړو چې کوم
دا الله خوښ عمل دی. هغه عمل وکړو چې د هغې عمل په وجه موږ د پیغمبر علیه السلام امتیان جوړ شو. هغه شکل باندې موږ فخر وکړو چې کوم د رسول الله مبارک ښکلی شکل دی، او د انګریز مردار د شکل نه موږ ځان وساتو. دا ګورې کوشش وکړئ ورونو، نصیحت ته کوم، فایده پکې ستاسو ده. نو خبره مې دې پورې کوله، یو درود شریف ډېر وایي، فضول خبرونه څه نه جوړېږي، تسبیح ځان له پیدا کې درود شریف وایي. د الله ذکر ډېر کوئ، الله لا اله الا الله لا اله الا الله، اطمینان سره په قلار قلار، زر زر نه، رو رو، خیر دې 100 ځله ووایه، 200 ځله ووایه، زر کرته ووایه. ځان له یو نصاب مقرر کا چې زه به نن زر کرته الله ذکر کوم، خامخا به کوم. زر کرته به زه مثلا درود شریف ویم، او که نور قرآن درځي خو ډېره ښه ده، کنی دا قل هو الله احد په ټولو مسلمانانو ته یاد دي، سورې اخلاص په مانځه کې لولو. دا ځان له یو نصاب جوړ کړئ چې یو 100 کرته یا 200 کرته یا هر څومره چې دا به زه خامخا ویم. دا به زمونږ د کامیابۍ او د نجات ذریعه وي. الله ذوالجلال دې زمونږ نه راضي شي. او دې زمونږ یو جومات دی سرکاري ځای کې راغلی، خیر دی مونځ پکې کېږي، خو خو دا چې د سرکار نه سړی اجازت وغواړي، خو که اجازت نه نو مونځ پکې کېږي. او داسې ځای کې جوړول خو ښه خبره نه ده چې جوړې کړي، خو دا حکومت دا جوماتونه په دې حکومت دي چې حکومت یې وله جوړ کړي. ځای او جومات دا په حکومت لازم دی چې جوړې کړي، مونځ کېږي ورکې. او خیال دی که دا سړی د امام سره سجده سهو کوي او نو کولی شي، او که د امام بعضې وخت کې پته نه لګي چې امام کم دی کې خطا شوی دی، چې کوم مقتدي ورپسې ولاړ دی نو هغه د سجده سهو ورسره وکړي. نه داسې خبرې او سنت پکې ویل پکار دی. یو سړي سره دی وی په 10 رمضان باندې 1 لک روپۍ وي، په 15 ذوالقعده باندې غنم واغشتل، نو په بل رمضان کې 10 تاریخ باندې غنم، دا تاسو پیچیده مسله لیکلې ده، خو زه به مختصر دا وایم چې د زکات دپاره یو خاص وخت مقرر کړي په کال کې. لکه مثلا د روژې لومبۍ تاریخ، نو چې بس د روژې هغه لومبۍ تاریخ راځي نو خپل حساب کتاب دی کوه چې هر څومره پیسې در سره وي د نصاب نه زیاتې وي د هغې زکات ورکوه. بعضې پیسې سړي له راشي په هغې میاشت تېروي، په هغې 2 تېري، په هغې 3 تېروي، خو چې کله ستا سړی د نصاب خاوند شو مالدار شو، بس د هغې نه چې بل کال راغی هغه کال تاریخ باندې چې هر څومره پیسې د سړی په هغې خپل زکات ورکوه. د ماسخوتن 2 رکعاته سنتو نه مخکې یو سړي وتر واجب وکړل، 2 رکعاته سنت د وترو نه پس، او ودي کې خیر دی کولی شي. دا دې سوی یو سړي د جومات نه جومات ته اوبه راوړي او محلې والا مزدوري ولې نه ورکوي، په دې خو پوه نه شوم. او مزدوري کې څوک مزدور مقرر کړي چې ته اوبه راوړه زه مزدوري در کوم، نو په کال چې خپله مزدوري وله ورکړي. دعا وکړئ الله زمونږ په حال رحم وکړي. رب العالمین موږ د نبي علیه السلام صحیح امتیان جوړ کړي. الله د قبر د تکلیفونو د مرحلې نه په اسانه وباسي. الله ته د محشر د ورځې سختونه مو ساتي. الله د نبي علیه السلام مبارک د لاس حوض کوثر وبم نصیب کړي. الله د ګناهونو د هغې د اسبابونو مو ساتي. بعضې مردګان وفات شوي دي، لکه نن سعدالدین خان دی مور وفات شوي د هغې ته هم دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي. زمونږ د سیزو محله کې مشتاق دی ترور وفات شوي و، هغې ته هم دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي. او دلته کې د حنان حاجي صاحب تبر وفات شوي، څومره چې مردګان وفات دی الله یې د ټولو مغفرت نصیب کړي. لوی سفر دی الله د آخرت د خوشحالو کې. او دعا کوي چې زمونږ استادو چې نور څومره مشران وفات الله یې ټولو بخي. رب العالمین دې زمونږ نه راضي شي، یا الله تعالی نه راضي شي. رب العالمین زمونږ نه عمل والا چې ته په خوشحالېږي. مریضانو ته دعا کوي چې الله وله شفا ورکړي، قرضداران الله د قرض نه خلاص کړي. الله آخر وخت کې زمونږ په خولې دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله.